ما جاء في كراهية إشراف الحدود ومن قال تبارك ممنوع قاضي قاضي وصل بهذا كفرنا بل تبارك ممنوع ومن قال حدثنا قتيبة قال حدثنا الإبراهيم بن شهاب أن عائشة رضي الله عنها أن قريشا أمت شهر الرحمة المشروعية الذي سلف فقال ويكلم فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال لا يشتري عليه إلا أسامة بن زيد मगर सूख भाई उसामा अगर हो गई दाविदार क्या लो दावी सफारी जो ना बला वाला अगर हकीकत में वो ज़मानदार कुल खदावा नदी और ममका के हुआ नदी ये रहता कि असल सफेद ने जोड़ा लेके बगावत जोड़ने की मदीना को मखसूस मक्का की जंजाल जोड़ने से ऊपर एक दार माना हो शेरा हुदूद पर शुबहात को खत्मी ज़रूर पता कि दोनों मामूली मुद्दे शुभा वाले खतरे के रुके दिए तबारक से रखा था तब लोगों पे ज़माना माशा बदे इब्न रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फक़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अशफा fi hadd min hududillah في حد في ترك حد في إسقاط حد ثم قام فاختط وباء وطبخ كارثة يا مبالغة فاختطبا إنما أهلك الذين من قبلكم بأنهم كانوا إذا سرق فيهم الشريف تركوه وإذا سرق فيهم الضعيف شريف نقرات مالدار ضعيف كمزور أقاموا عليه الحد وأيم الله زما إذا الله فزاد بعد السمي ما تريدوا شيء مخفف لأيمن لو أيمن جمل يميننا نتيو بيننا ما بيجوا أيم مخفف تجارة أيمننا أو أيمن جمل يمين نمبالغ شفا دا كوفيان وإذا كوفيان وريدا وإذا كوفيان أو سيبوي وي وإذا أيمن دا يمن نما خذ يمن كمانا دا بركات دي وي سيبوي زوي وإذا دا يمن أنا كده مبابي كده بیا به مجلس وقفه کې دیر نو بصریان وای چې سمت کوفیان وای ایمن دا مخفف دا ایمن دا یمین نه دی کوئی کی خبره ایمن دا جمع دا یمین دا ایمن جمع دا یمین دا هغه ایمن مخفف ایم الله ایم مخفف دا ایمن نه دی او ایمن جمع دا یمین دا کوفیان وی او سیبیوی وی دا ایم اللہ وی دا یمن نماخوزی اصل کی مخفف دا ایمن ناغم وی یمن برکت دا برکت اللہ او بسیار سوی اغیبنا وی دا ایم او ایمن دا الفاظ موضوع او دا یمین دا فارد ایم او ایمن دا الفاظ موضوع او دا یمین دفار دی لکا حلف کدی یا قسم کدی آغاز کدی ورپسے شاہ وَأَيْنَ اللَّهُ وَأَنَّ فَاطِمَةَ بِنْتَ مُحَمَّدٍ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وسلم قد لقطه يدها وفي باب مسعود بن عبد لو أن فاطمة بنت محمد أعاذها الله منه سرقت فقطعت يدها إن فتوى فشفاعت بنكه فهمت سمالي مشوى مسائل مصطفى دي باسا كان شفاعت بنكه فحد کے فهمت سمالي مشوى رعاية قرابة فكنشتا پیغمبر رو یادی داغی حقیقت فکنشتا دی و دا اپیدا خیالو دا صحاباو کہ پر معمولی شبهو در نکیل سفارک پر در نکیل اغیوی کہ دا شفاعت حسنہ دی من شفاعت حسنة يقول له كفل من هذا ذكر إذا بشفاعت حسنة بي ثواب بمشي ومسلمان لاس بوجه او دا قدے پریخی وی بیا خلوی جنجال بجوڑ در قیامت نموری بیا پدین اعتراض کی رجی دا سنگی انصاف دی دا غریب لاس پرکی گی و دا مالدار نموری قانون یو شیر فرق بکی نشتا نا دا مالدار و دا غریب و دا نشتدار کسی فرق بکی نشتا دی دا اصول پسیش جا في باب مسعود بن عجبہ وقال ابن ابن ماجہ کے ابن عجم ومتوری ابن عمر ابو داود کرے اور دا جابر و مستد احمد کرے شبہ حديث عائشة رضي الله عنها حديث حسن صحيح باب ما جاء في تحديد الرجل وبه قال حدثنا سلمة بن شبيب واسحاق بن منصور وحسن بن
نه ګوري یو خلاص د قران دی په منسوخ تلاوت دی منسوخ حکم نه دی بل احادیث په متواتر دي د 250 صحابه روایت منقول دي څونه او بیا د هر صحابي بلا شاګردان دي تاسو په دې په خبره د 250 او د هر صحابي بیا بلا شاګردان او څو په دې منسوخ شوی دی په الزانیه او الزانی هغه دا سمه واعاده افکر د الزانیه او الزانی اپش پګه هجره او رجب رسول الله مبارک مستور کړي واعاده افکر الزانیه او الزانی کې نازل دي راځي حدا سوق لا مخ کې بیا دي په زمم سو کې دي سوق ضرور ما بیا دي او راځي حدا کې پګه او رجب پیغمبر مبارک مستور کړي دی او دی یو صحابي دی رجب ناقل عبد الله بن حارث او هغه د قومه هجره نه پس ایمان راوړی دی او هغه د رجب ناقل دی دا سره خطر نقطه مې راوړل عبد الله ابن حارث د قومه هجره نه پس ایمان راوړی دی راغلی دی او رجب کې شریک دی دا چې د بل چا نه نقل دی رجب کې هغه شریک دی چې پیغمبر مبارک رجب ورکاوه عبد الله بن حارث هو مهجرنا فصل واقعنا افق الزانية والزاني دي أخبا شبكة ما هجرنا سوق لك سرورما في الزمان يعني وراجح شبكة ما لا زوزر مسيحة وغير واحد قال حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا معمر عن شهود له عن ابن عباس رضي الله عنه بن الخطاب رضي الله عنه قال إن الله تقول خلق مخي إعلان كريدي أو تاسو په بخاري کې وایي چې عمر دا اخیری حج اعلان وکړ صحابه په مکه کې انکار وکړ قال ان الله بعث محمد صلى الله عليه وسلم بالحق وانزل عليه الكتاب فكان فيما انزل عليه آية الرجل الشيخ والشيخة إذا دنيا فرجموهما البتة نكال من الله والله عزيز حكيم دور بسيط رجل رسول الله صلى الله عليه وسلم وكان عليه خائف يكون بالناس سبعا فيقول قال لا نجد من كتاب الله ويؤمن بترك فرض انزله الله ولا وان الرجل حق على من زنى اذا صلى قامت البينه وقال حكم بيترى هذا حديث صحيح قامت يا احسان بي دا قانون دی او بالغ من احسان د پر شرط سره وای ویل احسان چاته یو بولو انا بالغ نشتا د احسان شرط یو حریت نو په وینځ نشتا یاد دې یو عقل نو په لیونی نشتا او زمون په دې باندې احسان یو شرط اسلام دی او شافعي سے فقدا شرط او ما ویلو من كفر من اشرك بالله فليس بمحسن من اشرك بالله فليس بمحسن ماذا الطويل ورپسې شکم دې کړي او كان حمل ودا حمل نه یاد وکړي حمل کله کله مقرأ کیږي بيقرأ بیا الحضور سره جما وشي بیا په غیر جمع مو وايي حملنا امالک سے یو ماهی ټول حمل نه یاد حمل سره اقراری یا گواهان دغه مقرأ یو आवाज مقرأ موضوع به شبهات نه کیږي یو په ګمان دا چې دا مال حلال او بیت کې به حرام دی دا د مال خلی وینځه دا د مال خلی ابادانه ابا وینځنی ابادانه دوسر مسیحا وبه قال حدثنا احمد بن منصور قال اعتراف کې تفصیل ویلي قال حدثنا اسحاق بن موسى الاسلم قال داود النبي بن سعيد بن مسلم بن عمر بن الخطاب رضي الله عنه كان حمل مع الاعتراف في الوصول يا بسيام قال رجل رسول الله صلى الله عليه وسلم رجل بكر ورجل ولولا ان يقرا ويزيد في كتاب الله لكتبت في المصحف فاني قد خشيت ان يجيء قوم فراجعون في كتاب الله فيكفرون به وفي الباب وفي الباب عن علي رضي الله عنه بخاري كده حديث عمر رضي الله عنه حديث حسن صحيح وروي من غير وجه عن عمر رضي الله عنه باب ما جاء في الرجم على الطيب ونور قال حدثنا مسعود اتفاق ده كلا جنبنا بالغ نشتا وباكرا نشتا باكرا ترجمه ده شوي ورپسې وبه قال حدثنا نصر بن علي وغير واحد
قال حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن عبيد الله بن عبد الله رضي الله عنه سمع من ابي هريرة وزيد بن خالد وشيخ رضي الله عنه. مثلا يقول دليل تيروت دي دا سفيان بن عيينة خطا دا شيخ التابعي دي لکه پوهیږئ دا ابو هريره وزيد بن خالد الجهني صحابه دي او شيخ التابعي دا تيروت دي انهم كانوا عند النبي صلى الله عليه وسلم شيخ الخلق هذا سفيان بن عيينة خطا فأتاه رجلان يختصمان فقال إليهما فقال أشهدك الله أسألك بالله اصل کې نشید صوت تا نشید څه تا وایي د اشعار ارشاد وایي کنه وایي چې په आवाज راته وکړه نو سمانا أشهدك بالله ز आवाज در کوم تا ته الله تا ته आवाज در کوم اذكرك اوس بس مطلق أنشدك کا आवाज پکې مرفوع توی کړي نو ارشاد په معنا صوت استعمالي لما قضيت خام خافع سلوكا تموت من بكتاب الله فقال خصم وكان أفقه منه أغلو خيار فلم جاء إجادته بأجل يا رسول الله اخذ لنا بكتاب الله وأذن لي تقول خيار فتكلم إن ابني كان عسيفا لكن مخارج ذلك كان منظور على هذا إن هذا فضلنا بإمرأتي فأخبروني إذا ما فضل رجب ففديته منه من رجمه سلسة له خاتم ولا وده أخذ في ويسي نواك ثم لقيت ناسا من أهل العلم فزعموا أن على ابني أزيب أجير وخادم دوي أخذ ما فضل دوري لو تخلقي طعام رجم فخذل ذلك فقال سمو الذي نفسي بلاقين بينكما بكتاب الله 100 شاة والخادم ولد عليك وليه زكاة صلح ده حقوق الله ونتا كرده صلح رجانا ده حقوق الله ونتا حقوق الله ونتا صلح نشي كوله ندارت دي صلحة صدقة فإن دا كرده جنرت كي دا في صلح لحق الله نكره ندارت دي ما بيكسو سؤال بجي صدقة ونرت كي دا صدقة دانا والبسيشة وعلى ابن كستاب بدوي بعد جيل دستل يريد وتغليب العام تغليب العام كما انتسكرت وترمذي كرامانا وقضي يا ناس على امرأة هذا بين طرفات ما بيلو دادا احمد وذنتا حجتي او مالك المسلمي اعدام مجمل ومفصل حمل كيجي سول ده اعتراف بده قراءه زمون بل سلور ده اعتراف يا دي كان سلور ده قريبا معقول للجمعه فغدا عليها فاعترفت الظالم فرجمها وما ترى له حاكم وولي لك يا دي حديث نريد شكرش في المسألة معلومة دي يو خذ دا معلومة شوى إذا قال إذا حقوق الله عوض والقول بناء مدني او بل يو حاكم يو صريح قاضي او خاص مسألة جروري شي يدلع شو قاضي شاه او بل ذلك چې د زوی چې نابالغ مباغسل دولي تقديم وعام ضرب السياسي حكم دي او اقرار حجات اعلان اقرار عليه وبه قال حدثنا اسحاق بن ثابت انصاري قال حدثنا مالك قال حدثنا مالك عن شعب بن عبد الله بن عبد الله بن ابي هريره وزيد بن خالد بن رضي الله عنه اغا سو تبيل كيغي سفيان بن عيينة مالك را الى غفده يعني دي مالك ابو هريره وزيد بن خالد شبل فقدا دي ورکړو ما شبل دا اغه سفيان بن عيينة نغدي وا عن النبي صلى الله عليه وسلم ومعناه وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا ابن شهاب شو دا جاء دا مالك دي شبل نروي صرف سفيان بن عيينة روي عن ابن شهاب بن سنان احمد بن مالك بمعناه وفي الباب عن بكر وبعد الصحابه رضي الله عنهم ابو داود كده دا عباده بن ثابت ما سوا د بخاري نه ټولو کړي دا ابو هريره په ترمذي کې دا ابو سعيد په مسلم کې د ابن عباس په حاکم مستدرک حاکم او ترمذي کې د جابر ابن سمره ترمذي کې دا وجابر بن سمره وانصاري او غزال په مستدرک احمد نسائی کې دا ومسلم مسلم کې وسلم ابن محبب مستد احمد کې دی دا دلته چې کوم صحابي دفن دی په صحابه باندې تاسو وایي ادا د زویل سنان ابو برزه مستد احمد کې دی عمران ابن حسین ترمذی مستد احمد کې دی جی
حديث أبي هريرة زيد بن خالد رضي الله عنه حديث حسن صحيح وكذا رواه مالك وسمع ولا سفيان بن عيينة شبل لوري يقول شبل نروي وغير واحد عن سعود بن عبيد الله بن عبد الله بن ابي هريره زيد بن خالد رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم وروى بهذا الاسناد عن النبي صلى الله عليه وسلم قال اذا زادت الامر فجلدوها فان زادت الرعبات فبيعوا على المكبرين وروى سفيان بن سعود بن عبيد الله بن ابي هريره زيد بن خالد وشبل رضي الله عنه قالوا كنا عند النبي صلى الله عليه وسلم الحديث يجب عن ابي هريره وزيد بن يزيد وحسن عن الزهري عن عبيد الله عن ابي هريره رضي الله عنه وزيد بن خالد رضي الله عن النبي صلى الله عليه وسلم والشغل الحديث ادخل حديثا في حديث اغيو حديث وبالحديث کی وردنا کړي دي تاسو پیږئ او شی بلې پکې راوړې دي شابه وصحبه وعلى شبابه ويشبه يزيد بن حسن عن الزهري عبيد الله عن ابي هريره وزيد بن خالد رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال اذا زادت الامر وينفك وردنا كړي حالانکه دا حدیث جدا دی وصلى الله عليه وسلم خالد بن عبد الله بن مالك رضي الله عن النبي صلى الله عليه وسلم قال اذا زادت الامر وهذا صحيح عند اهل الحديث وشبه فاعل نورك النبي صلى الله عليه وسلم انما يشبه عبد الله بن مالك رضي الله عن النبي صلى الله عليه وسلم وهذا صحيح حديث ابن غير محمود وروى عنه قال شبه بن حامد ويقدر انما هو شبه خالد ويقال له شبه خالد ومن قال حدثنا تصغير د کوم اساميونه نه جوړي حیدر ته یو نحوی وکړي دا تماسال یو د الله په نوم کې تصغير نشي کولای نشي الله په تصغير نشي یو جمع تکسیر کې تصغير نشي حروف زیات دا په غیر یو نحوی خبره ده خو ده جمع تکسیر کې نشي کولای تصغير نشي کولای یو دروازو په نومونو کې او د میاشتو په نومونو کې تصغیر نشي کولای دروازې نوم احد تقوحید دی د میاشتې نوم دی او په هغې کې شوال ته شویل وی نشي ویل ځکه دا اسامي دي معرفت یې خراب دی دروازو نومونه د میاشتو نومونه هغې کې هم تصغیر نشي کولای یو د الله په نومونو کې هم نشي کولای هغه مې درته رښتیا وویل د الله په نومونو کې هم تصغیر نشي کولای یو د پیغمبر مبارک په صفاتو کې هم تصغیر نشي کولای بیا نبی وکړه د الله په نومونو کې د پیغمبر مبارک په صفاتو کې بیا نبی راځي او بل مې څه وویل جمع تکسیر او دروازو نومونه او د میاشتو نومونه په دې کې هم نشي کولای ودرېږه ټول یو څو نور دي یو په کل کې تصغیر نشي کولای ځکه هغې نه مقصد مجموعه ده نو چې ته تصغیر کې خو کمول دې راوستی کل کې او یو په بعض کې هم نشي کولای وعید بعض حکام ته وایي وغیر ویلې چې وغیر دی ځکه دا حکام نور څونه کار نو په دې څیزونو کې تصدیق نه کېږي باقي په ټولو څیزونو کې تصدیق کولی شي وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا وشيخ بن منصور بن زادان عن الحسن بن عبد الله رضي الله عنه بعد بن شعبة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خذوا عني وقد جعل الله لهن سبيلا الطيب بالطيب جر من ثمرا والبكر بالبكر جر او يجعل الله لهن سبيلا نداري جلد 100 ثم الرجم لكن ده منصوب قبل العمل ذاك السن دوري والكردي او ربع منها فليت اجماع العلماء او بكر بالبكر كده جلد 100 ونفي سنة ديك ما خبر كده ورانا وانم دا اذا يوكل شرل دا تعزير للسياسات والمسيشة هذا حديث صحيح ويعمل على هذا عند بعض العلم من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وعلي بن ابي طالب وابي بن كعب وعبد الله بن مسعود وغيرهم وقال
سوے رجب لیکن حضور پاک ماعز لو غامدین دوری نہیں ورکڑی صرف رجب بدا منصوب قبل العمل ہاں وقال بعض أهل من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم أبو بكر وعمر رضي الله عنه وغيرهما أثيب إنما علي رب ولا يوجد قدر عن النبي صلى الله عليه وسلم هذا في غير الحديث في قصة معاذ رضي الله عنه وغيره وعمر بدر ولم يأمر يجرد قبل يجمع العمل على هذا عند بعض أهل العلم وهو قول سفيان الثوري ومالك والشافعي وأحمد باب ابو حنیفہ دی وسرا ہاں باب النبي قال حدثنا سلم بن علي قال حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا معمر يحيى بن كثير نبي كلام عن ابي عن ابراهيم الرسول رضي الله عنه ان امراه من جهنة اعترفت عند النبي صلى الله عليه وسلم بسنة وقالت ودعا النبي صلى الله عليه وسلم فقال ارسل اليها مختلف مجالسوں کے کرے لگتا جناب رسول اللہ مبارک نے اقرار کو رسول الله مبارك الدستار رجال لا ما شفت ما شفت بيارا بدال ما شفت لكل فير بيارا وسط صوص زلا ها فإذا وضع الحمل فأخبر يبارك وبرك فشد عليها ثيابه وبرك بها فرجك ثم صلى عليها فقال له برد يجيب كنا فقامي جنازة كذا قال له رضي الله عنه يا رسول الله صلى الله عليه وسلم تنتهى فتصلي عليها فقال لقد دعت لقد تعبت توبة وقسمت بين 70 من المدينة وسعت الله أجدت شيئا أفضل من أن جعلت بنفسها لله. الله فنمزار قرباني كي الله نے یریگی کہ خیرن سزا معاف شي دین لري خبري معلوم شي یو په قرار حجت شو زمون پولیس سره وځه یو دا معلوم شو دیم دې معلوم شو چې حاملې له ولا جمع هذه ولا معلوم او بل خذل كراجة مكان وشد عليها ثياب راجامين مثلك كجبر بندش او سلام جنازه بكولش او بينزان لا من ختم شو كذلك الذي توبه ويوضع اهل المدينه ونور لقبري ما شاء الله تلوي من قبضت والبسيط صحابہ گناہ کا ٹھیک تھا گناہ نہ پیغمبر معصوم دے صحابہ کو نہیں لیکن صحابہ جو معصوم ہے تیرا مور روڑے بتا سو نمبر اور بس یہ کہا ما جاء في رجل اهل الكتاب لمم او د مالک سے پلین باندې نامویلو میں اس پرا کے دیا د مالک او زمون پلین باندې احسان پر شرط اسلام و ایمان کافر باندې رجب نشتا زمون باندې او د امام شافعي رحمت الله علیه او احمد بن حنبل او زمون ابو یوسف المصری ابو یوسف المصری تقریبا احسان شرط د کافر نه رجب ول شي هغه یو خدای چې زنا کړی و رسول الله مبارک رجب ورنه مالک سے امام سے یو مالک شافعي احمد ابو یوسف او دا یې ما جواب کړو استاد څه اگر میلاد رسول الله مبارک سے موږ په خپل کتاب فیصله بیا دي ها زموږ په کتاب فیصله تورات مطلب دا چې زموږ تورات کې ورته څنګه خپل مولا ته پیش کیږي ورته راکړي نو رسول الله مبارک ته بلار بنا په عبارت له پیل ډاکټر کې ودی پړ بل تکیر وته په حضور پاک ته وی چې د قران باندې موږ فیصله وکړو به راځم نو تو کته وته خپل کتاب یې ته کې راځم چې موږ په عبارت پړو خپل مولا ته ورته راکړي دغه ورته نو په آیت درجه میں لاس کیا خود عبداللہ السلام سے جبلی لا کی تدوا درجه میں والا وقت تو کہتے ہیں کہ قرآن شریف کے اللہ تعالی فرمائی وعلیکم بینہم بما انزل اللہ لاغی په کتاب ولا فیصله کولا در دې آیت نزول مخکنه یا خلاص جو خبره شابه وبه قال حدثنا إسحاق بن موسى الأنصاري قال حدثنا مالك قال حدثنا مالك بن سعد نافع عن ابن عمر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم رجل يهودي ويهودية وفي الحديث قصة هذا حديث حسن صحيح وبه قال حدثنا ابن قال حدثنا شريف بن سماك بن حرب عن جابر بن سمعة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم رجل يهودي وكان حديث سيد البخاري مسلم کے راضی وفي الباب عن ابن عمر رضي الله عنه دوبارہ ابن عاصم مسند احمد و مسلم شریف کے
جابر مسند احمد کے دے عبداللہ ابن ابی اوفا بخاری کے دے عبداللہ ابن حارث ابن جزع مسند بزار کے دے دا اغا صحابی لکی دا امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ ملاقات دا سرم شوی بلکہ عجیبہ دا تاویر دا امام بخاری امام ابو حنیفہ یا دا امام ابو حنیفہ استاذم دیو حدیث ابن اوری دے دا امام صاحب کی یو روایت محتاجی دے دا حضور پاک و دا امام صاحب امیان کی یو واسطہ دا غدا دے امام صاحب راقلی اکلار سرا مدینہ منوری تا ندی عبداللہ ابن حارث بن جزع درس کو مدینہ منورہ کے نفلار کہوے بابا دسر نکی نکی حدیث دے ورملار کوٹے کشو ایدہ بچے کیا نوان یو حدیث دے پا فضیلت علم کے ورے فضیلت علم کے یو حدیث دے نورے دے عبداللہ ابن حارث بن جزع ادھے امام ابو حنیفہ سنائی بیڑی ہوتی دے امام سے سلاسی پر ٹول دی تقریبا اکثر اور سنائی پکشتا اور صحابہ لیدر دیر دی انس ابن مالک کی لیدر ہے من دیکھتا ہوں عبداللہ ابن ابی اوفیم لیدر ہے من دیکھتا ہوں ابو الطفیل عامر ابن واسلیم لیدر ہے لیدر رویت پشتا باقی تابعی خودے نے سمع کرے دوسر پسیشتا ابن عباس رضی اللہ عنہ حدیث مصدرک کا حاکم کے دیان حدیث جابر بن سمرة رضی اللہ عنہ حدیث مسلم من حدیث جابر بن سمرة رضی اللہ عنہ مشہور دیان والعمل على هذا عند أكثر أهل العلم قالوا تختصر الكتاب والرجوع فالدليل من أشرك بالله فليس بمحسن يا محسنا بلك يا محسنا بلك رافعوا على حكام المسلمين حكم بينهم بالكتاب والسنة وبأحكام المسلمين وهو قول أحمد وإسحاق قالوا إذا أهل الكتاب وترافعوا إلى حكام المسلمين حكموا بالكتاب وبأحكام المسلمين وهو قول أحمد وإسحاق والشافعي لمن مستعمل الدخال او دا قدیل فیصلہ کرده دا قبل النهی دا این مخی جبا وقال بعض لا يقام على الحد في الزنا يرقى ولا يصح دار ما جاء في النفي وبه قال حدثنا ابو بكر بس شغل اس دیکھ کے مولانا سے بھی اور کوٹ اختلاف استاسو ماذا کا مخی ویلو استاسو یعنی بھی ادھرتا ہے الزانیت والزانی فجر كل واحد من وامئة جلدة بس من بلید باندې اصل دوری دی دا غیر محسن دفاع محسن دفاع او شرط نشتا او دا ایمو سراسو بلید باندې تغریب عامل موارد دا تغریب عامل دا حکم سیاسی دی بادشاہ پا خواهد که شریعو کنا ولی دا ممکن سو نمون دلیل داو جهاز عمر فاروق رضی اللہ عنہ یو سړی شریر مرتد شو بلا وغرر بعد نو بدا جز لحد وی جز لحد یو صحابی ساقیدولی شی نا معلومی کی دا جا حکم سیاسی دی بربسی شاہ وبه قال حدثنا ابو بكر ويحيى بن قال حدثنا عبد الله بن عيسى محل اقامت تکم دے مقیم داغین بیشاری عن عبيد الله بن جناد بن رضي الله عنه يحيى ابن اكسان بربسی شاہ ان النبي صلى الله عليه وسلم قال رضي الله عنه وفي الباب عن ابي هريره رضي الله عنه زيد بن خالد وقتی دیر شو او دا عبادہ ابن ثابت ما سے والا بخاری نے ڈوڑو کے حديث ابن عمر رضي الله عنه حديث غريب رواه عبد الله بن سفر فعمر على بعض من عبد الله بن سعد عن عبيد الله عن عبيد الله عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنه ان ابو بكر رضي الله عنه وان عمر رضي الله عنه قال حدثنا بدار بن قصير اشد قال حدثنا عبد الله بن عيسى قال هذا الحديث من روايه ابن عبيد الله بن عمر زمون سری یو عمر سر میں ذکر کر الہ وغیرہ دیم دا سروری کے حضرت علیہ السلام اور مصنف عبد الرزاق دا حضرت علی سوئی حسبهما من الفتنة ان ينفيا حسبهما من الفتنة نو فتنة دا جدا پیغمبر پا قول رد نبی اخبر زمانہ یاد ہے یہ زمانہ کی فتنہ جوڑی کی مرتد کی گی
حسبهما من الفتنة أن يلفيا. او دا عمر دا په مصنف د عبدالرزاق کې دی یاد لرئ ورپسې شه عن عبد الله بن عمر رضي الله عنه هذا تغيب عقلنا لا نصراني شيء وهكذا رواه محمد بن اسحاق النافع عن ابن عمر رضي الله عنه لا تقي رضي الله عنه عمر رضي الله عنه في الاستراب دي كده رسول الله مبارك ذكر بكشتا وكنيشتا ولم يذكر فيها عن النبي صلى الله عليه وسلم وقد صح من رسول الله صلى الله عليه وسلم نفيه رواه ابو هريره وزيد بن خالد وعباد بن مصعب رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم والعمل على هذا ايضا وعلم من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم ابو بكر وعمر رضي الله عنه وابي بن كعب وعبد الله بن مسعود وابو وغيرهم وكذلك رواه غير واحد من فتحاء التابعين وغير سفيان الثوري ومالك بن سعد الله المبارك وشاكر وإسحاق باب ما جاء من حدود كفارات لأهلها حدود كفارة من كذا بيعوا ما قد تفصيلا كذا خبيرة تبي يحدود كفارات دي كذا الشافعي سے پرس حدود کفارات دی بد گناہ پہ ختم شوا اور زمون د امام سے پرس حدود زواجر دی کفارات نه دی کوي که توبه دی وسره وستنو کفاره وشي دا دلیل دا کړي ادا تیر شوی دی حضرت توس پر دلایل مې ځها وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن ابن الخولاني وبعد بن صامت رضي الله عنه قال كنا عند النبي صلى الله عليه وسلم فقال تبايعوني على ان لا تشركوا دا بیان د طریقت ما ودویات وحوله عصابة من اصحابه فبخاري کے دیر شوی دی ولا تسلم ولا تسلم قال عليه ولا فمن وفى منكم فدعوا على الله والرسول قرأ عبادة دا آية قرأ عبادة دا آية ورسل دي حديث فأداء كيها ومن صار من ذلك شيء فوجب عليه فكفارة له وصار من ذلك شيء فستره الله عليه فهو إلى الله إن شاء عذبه وإن شاء غفر له وتبع من عليه وزير معنى المسألة يستوي يوم تبعات يستوي الطريقات دویم تسه استلیو دویم دا چه حدود کفارات تی عوقبا وما پاکی تقدیر خو چه عوقبا کی توبه مقدر دا ولی ذکر که در صدا ورکی همها با توبه باسی او دریم بی تسویلیو دریم دا چه که اللہ بی پرده کنو اللہ تا مفوض لک عذاب ورکی که مغفرت کئی رسو پا معتدل و خوارج ذکر آگی خوی چه مرتکب دا کبیری همها با دوزخ دا یاد رہے او دا خدای خواه لک عذاب ورکی که بخی او په مرجعه هم برس شو په عذابهو باندې ځکه هغې خو وایي چې معصیت ضرر نه رسوي اوس دا هغوی حجت شو ان شاء عذبه مرجعه ورد شو غفر له معتدله او خوارج ورد شو اما وایي توبه پکې مقدره ده ولې چې سزا ورکړي خامخا توبې وباسي او ولې موږ توبه وایو مولانا صاحب د سرخي په اخر کې څه راځي ذلک لهم خزي في الدنيا فإن تاب وأصلح راغلي دې فإن تاب أو ده قطاع الطريق وغير ذلك لهم خزي في الحياة الدنيا لا ننصرف رسوائي شوا ولهم في الآخرة عذاب عظيم أو بلم دي أو بل زي كم دي كان ومن لم يتوب أو رشاد أبو هريرة وأذكر تبينه البخاري کے لا ادری حدیث مرفوع علیہ ولي لا ادری الحدود كفارات لاهلها ام لا مثلا کہ کفارے کرتے کنا تو وہ سر ما خبر واسا حدیث ابو هريره میں طويل وفي الباب عن علي رضي الله عنه جابر بن عبد الله وخزيمة بن الترمذي جرير راته معلوم او ده خديمه مستد احمد كده حديث عبادة بن صامت رضي الله عنه حديث حسن صحيح وقال الشافعي المسلم في هذا الباب ان حد يكون كفارة يا بشيء احسن من هذا الحديث قال الشافعي ويحب لمن اصاب ذنبا فستره الله عليه يستر على نفسه ويكون فيما بينه وبين ربه وكذلك وكذلك اللہ معاف کرے وكذلك رواه ابن بكر وعمر رضي الله عنه بس بدل توبه
أنه لا نرى رجلا أن يسكر على نفسه بل ما جاء في إقامة الحد على الإمام بأمر الإمام ولبقبلنا أزج مقبل حدود شاب وقصات شروعه إنه فلو فتنة پیدا شيء. وبه قال حدثنا عاصم بن علي الخلال قال حدثنا ابو بكر البياليشي قال حدثنا سعيد بن سلمي عن سعد بن عبيدة عن ابي عبد الرحمن السلمي رضي الله عنه قال خطب علي رضي الله عنه فقال يا ايها الناس اقيموا الحدود على لقائكم. إذن الإمام قيد لقوا من احسن منهم من لم يحسن وانما من رسول إحسان بكني إحسان دفارشات حرية شو وإنما تجي رسول الله صلى الله عليه وسلم فمن ينأجل فأعطيك فإذا الحديث عن ابن عباس فخشيت إن أنا جنت وأن أقتلها وأنا يا تموت فاطمة فذكر فقال أحسنت خذوك التأخير ديوكا فذي سبع المشوى أرقاء ورقيقان لم حد والكل شيء نو آزاد لقدر الجهة والكل شيء ثلاث نصر معلومة بند سے معلوم شوا اذا محسنی کے غیر محسن دوری بول کے رجم بھی رشتہ احسان دفع شرط حریت دے بند سے معلوم شوا بندانا چکا نفاس تنیدی ویا کمزوری نرستو کا تاخیر دیو کا خشیر جلبت وانا اقتراء فقال تلمت فاتين رسول الله صلى الله عليه وسلم ذكرت ذلك له فقال احسنت هذا حديث عالم الغيب ندے هذا اغوى طوي سيف كم وهلنو هغه په دوی ویوا دا کمزورتیا پته وته نه چې هغه وته وي چې په لفاظ شي وي د کمزوري دا بل په لفاظ کې دي به احسان دا وبه قال حدثنا ابو سعيد نشد قال حدثنا ابو خالد احمد قال حدثنا ابو سعيد بن سعيد بن رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا زنت فتى احدكم فليجلدها ثلاثا بكتاب الله فإن او بیا وها کله دینه معلومه کې چې دوری په ورکه او بل دې معلومه شو او واپس په یبيعها وخيرا بیان د علم کې ځکه چې ما تاسو ته ویلو چې زنا په جاریه کې عیب مقصود د دایره په استفراج دی چې بل تر زنا کې یو ته مثلا جما کې په په دغه رسول کې چاره دی ولو بحبل اگر یو رسې په لګو په سونی ولې ځکه ته به ستاره شي کول بل به وږي تب کمزورې ابل شي خوشاله ولې نه پسې بغیر دي او بل محمد کچھ فحلی ابے برابر کی وفي الباب عن سعد بن خالد والشبل عن عبد الله بن مالك رضي الله عنه حديث ابي هريره رضي الله عنه حديث حسن صحيح وقد روى عنه من غير وجه والعمل على هذا عند بعض الاهل من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم رواه ويقيم الرجل حتى لا يكون برجول سلطانه احمد والشافعي اغيب الى بادشاه والقريش وينقره حدود اقتصاد وبيد بادشاه نه ورکه د بادشاه نه بغیر شریک ورو کړو فتنه ما جوړای زنا به نه کړو ته به کړی بیا وسکی بادشاه په ور تحقیق دی لکه تهمت دی وهو قول محمد اسحاق قال بعض من خير سبحان الله يقيم امام سے پر قادر وبنفسي والقول اول صحر باب ما جاء في حد سكرانه وبه قال حدثنا سفيان وكيل قال حدثنا ابي المسلم سيدنا عن سعيد بن سعيد ارشد ثقات ثبات عن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم المحكم ارشد بکر ابن عمر بکر ابن عمر او ما ویلو چې ثقات ویلي بصری ده ان رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى بن علي 40 قال بشرته في الخمر وفي الباب ما ویلو چې په خبرو کې د پیغمبر مبارک په زمانه کې څه مخصوص دغه حد نو دلوي عمر بن اتیا او هغه د عمر سره زمانه کې د اشعار شو نو بس هغه فیصله بیا اجماع وکړه پاتیا بعد صحابه اجماع شو په دې وفي باب علي بن عبد الرحمن بن ازهر عبد الرحمن بن ازهر ابو داود کې دا ابو هريره مستند احمد بخاری کې دا صحیح بخاری کې ابن عباس مستدرک حاکم کې ابو مستند احمد بخاری کې حديث ابي سعيد رضي الله عنه حديث الحسن وابو صديق بن ابي سعود بن عمرو قال ما هو بكر امام او بصری دے او ثقہ راوی دے وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة قال سمعت قتادة يحدث عن رسول رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم وجه برجل فضرب بجريدتين نحو جريدتين تقريبا سلويخ چې په دوه لخت سلويخ اوه نو څو ته جوړ شو
لا دلیل شو دغه کې بنا علی مثال به اخوالي دي نو چې په دوه علی مثال به او غیبیات سره جوړیږي اتیا وفعله ابو فلما كان عمر كان ذمك او يا كان عمر زمانه عمر شو استشار الناس فقال عبد الرحمن بن عوف ده مسلم كده عبد الرحمن بن عوف ده مسلم كده كأخف الحدود المذكورة في القرآن فالقرآن كأخف الحدود حد قذف سودي لك عزيان زماني فامر به عمر او دا قرآن اساسا صحيح او بده اجماع شو ولا قالوا اجمع عليه الصحابة حوالة القوم بلال قاري من قاد کی ویلی دی اجمع عليه الصحابة فلا يجوز لأهل المخالفة صحابة اجماع دا نو خیر زبط تدوی ما کہ اجماع دا بلال قاري کی ویلی دی نو زمان و سر موافقت نشتا ذکر اختلاف پکی دا شافی پہ یو قول کشتانا دا آئی تلک دی اختلاف نو خیر کیدیشی امام سے اپنی ذکر دی کہ اگر زمانہ کی کیا مخالفت نہ لکھے کیدیشی امام سے اپنی ذکر دی کیا مخالفت نہ لکھے اور شافی نے رسول اللہ مبارک زمانے تک دی دور پسے مولانا مشہور داری کہ سرویت تھی اور نور زمون کو دا احمد اور دا مالک پلیز بازی دا شافی اور قولن دے اتیاری حديث انس رضي الله عنه حديث حسن صحيح ولا بل على هذا عند اهل العلم من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم ان حدث سكران تبادل على مالك امام سے او دا لیسم دے لیسم بن سعد او دا شافعی او قول دے دا احمد دے او دا شافعی او بل قول دے کہ اگر راجح دے اصل ویختی احمد مسئلہ او قول کی شریف دے ما جاء من شرب الخمر فجيدوا فإن عاد في الرابعة فاقتلوه وبه قال حدثنا ابو بكر قال حدثنا ابو عياش بن عاصم النبي صلى الله عليه وسلم قالوا ما يذوق له اوهام عن عاصم النبي صلى الله عليه وسلم وما رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من شرب الخمر فجيدوا فإن عاد في الرابعة فاقتلوه كتاب العلل کے مقصد میں دے ہوئی زمان پر کتاب کے دو حدیث جامل پہ لکھتے ہو داری ویڈیو کنوے اما یدنون پہ عمل شتا دکا مسارورت طلب چاری پر خمر را مستری اوڑ کرنے بیدنون پشتا یا دا حکم سیاسی دے یا محمود فضا یا رحمت تشدید باند دے ورپسے شاہ وفي الباب عن ابي هريره رضي الله عنه وشهيد او دا شریف او دا شرحبیل دوار بمستدرک حاکم کے او دا جریر مستدرک حاکم کرے او دا جریر او دا شرحبیل دا پتبرانی موجب کبیر کرے جریر شرحبیل جریر درے وڑا مستدرک حاکم او دا شرحبیل او دا جریر تبرانی موجب کبیر کرے دا ابو رمن تبرانی موجب کبیر کرے بلوی بلوی بنائے عبداللہ ابن عمر مستد احمد کرے حدیث معاویہ رضی اللہ عنہ وقدر وثوری وعید الناس ابن عیاش مطابع ہے عن معاوية رضي الله عن النبي صلى الله عليه وسلم وروى ابن جرير وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم رضي الله عن النبي صلى الله عليه وسلم وقت ابو طالب ده معاوية لنا نقلته او دلت سراري دلت ابو طالب ده ابو هريرة نقل سهيل بن عبدالله ده ابو طالب ده ابو هريرة نقل ابو هريرة ده معاوية بدأ بدأ جوان سمعت محمد صلى الله عليه وسلم قال حديث ابي صالح بن معاوية رضي الله عن النبي صلى الله عليه وسلم يا رسول الله من حديث ابي سعيد النبي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم انما كان هذا في اول لم يكن رسول الله هكذا روى محمد بن اسحاق عن محمد بن منكدر عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم او مسند بازار کے مسند دے نسائی مسند بازار کے مسند دے قال انما شرب الخمر فجيدوا فإن عاد في الرابعة فاقتلوه قال فروى النبي صلى الله عليه وسلم بعد ذلك فمن قد شرب في الرابعة فضرب يقتل كذلك في المرة الرابعة وكذلك رسول الله قبيصة ضرب ابو داود کے ابو داود کے زہری دادے عن قبيصة بن ذؤيب النبي صلى الله عليه وسلم قال فرب القتل وكان نفسة ولا ولا إذا قتل رخصت شو آسان جا شو عند آمد إلى نار بين مثل بكتاب القديم والحديث والله يتبعها قتل نفسها عن النبي صلى الله عليه وسلم من وجه كثير أنه قال لا يحل دم ابن المسلم يشهد أن لا إله إلا الله وأني رسول الله صلى الله عليه وسلم
ځاني او بل څه تارک لدينه نقول دې سره دا د خارب الخمر پکې نشته کنه بس په مولانا صلی الله